بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زموږ د کلاس 9 ټاپک دی کنټریبیوشن اف اسلامیک ورلد اسلامیک فزکس چې کوم دی څه کنټریبیوشن یې په فزکس کې دا به موږ ډسکس کوو په دا ټاپک نه مخکې تاسو ضروري خبر ده چې تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي تاسو کاینډلی دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن کې وخت چې کوم نوې کنټینټ راځي تاسو هغه ډایرکټ تاسو نوټیفیکیشن ملاويږي تاسو به وخت چې کوم نوې لیکچر ستاسو دوست راځو خپل ټاپک ته زموږ ټاپک دی نن کنټریبیوشن اف اسلامیک ورلد د کلاس 9 ټاپک دی چې موږ اسلامیک فزکس چې کوم دی هغه په فزکس کې څه کنټریبیوشن نو پای کې موږ سره مې یعقوب کیندي تاسو زبل رسان سسټپس لیکم سسټپس پرې سټپ په تاسو پیپر کې راشي تاسو اور کاینډلی دا سټپ فالو کوئ دا ډېر ایزی سټپ یو تاسو یاد دی پاسانه باندې او بل تاسو ته کوم دی ان شاء الله تعالی लेकिन मेरे डेट्स ठीक है ना स्टेप्स के नंबर बखत आपको मिलाएगी गॉडी के मतलब मैं लिखी थी याकूब किन दी के हमने देम नोली को मेरा मैं हेडे वो सारा शी चिरादे बरन अच्छा दाइश है हम जाओ से शुद्ध मंगोली को डेट क्या ड्रे मंगोली को बिया चेद प्लेस ऑफ बरन कम इलाका के पैदाश हो प्लेस ऑफ कम मुल्क के पैदाश हो और सलोरम मदरा शी फेमस बुक्स दा पॉइंट چې کوم نه دا پوینټ تاسو له غور په کار کاوه دا ټیم نه بچي سلورم نه بچي کوم پوینټس دي بعض د کوم په په کتاب کې بوک نه موجود دی نو بیا څه کوم سکیپ ته وبې صحیح شو بیا په کتاب پوینټ نه موږ بیان آلو او کله موجود دی نو بیا واخلو او بوک بیا ورکړي صحیح شو تاسو په کله دې ته بل غور په کار کاوه چې آیا بوک کې موږ سره کتاب د منشن دی کنه فیمس کتابونه ورکړي دي کنه او پنځم باندې کوم ته ضروري شي چې کوم دې کوم موږ نه ډیټا ته کوم دې کنټریبیوشن چې د فزکس کې کوم کنټریبیوشن دی یا ورکینګ دی کلیئر شو نو دا سره دا پنځه پوینټ تاسو ولا پنځه ونه چې کوم فزکس کی ساينټیست کلیئر شو دا د تاسو په دې پنځه ونه پوینټ کې دا به موږ میټاو مې کې او سره پوینټس په دلی کلیئر شو کوم غره شروع شو نو زه موږ ځان درګه او واپس سره تاسو به میټاو کې تاسو سانتیا شي چې څنګه کلیئر شو خبره لمنه موږ چې کوم دې برن یا خو کې دي چې کوم دې موږ سره 800 ډال چې کوم دې سو یا چې کوم صحیح شو تدی وادا موږ سره پدې کې دې څه شو پیدا شي یو تاسو 873 چې کوم دې اسه شي دي هغه چې کوم دې څه شي دي ډیټو صحیح شو او دغه شر پلیس اف برن چې کوم دې موږ څه شي یو او موږ سره بصره عراق کلیئر شو دا موږ سره چې کوم دې اسلامیک ورلد مسلم ساينټیست کلیئر شو مسلم فزکس کلیئر د خبره نو بیا موږ سره چې کوم دې لورن نمبر کوم نور په کتاب کې نو فیمس بوک د فیمس بوک د نه دی ورکړل کلیئر شو دا موږ څه کو دا سټپ موږ لري کې سکیچ کلیئر شو خبره تاسو ما وایي چې کوم لورن پوینټ دی دا موږ ګورو چې آیا موږ سره دا شته په کتاب کې کنه فیمس بوک شته مونږه کوي کوم بس کو اولی کو نه نو بس کو سکیپ پکو او ټول ضروري خبره اخر دی چې کومه کنټریبیوشن او ورکینګ دی نو دا کنټریبیوشن په سمان دی په اپټکس باندې او په ریفلیکشن باندې کلیئر شو اوس تاسو ته چې کوم دی په اپټکس او ریفلیکشن باندې لکه څنګه ایډیا درکوم تاسو په یوه نو د پیپر کې شاندار ایکسپلین کوم تاسو ایکسپلین کول شي کلیئر شو اپټکس څه دی اپټکس سټڈی اف لایټ کلیئر شو سټڈی اف لایټ نو پدې کې موږ څه کوو سټڈی اف لایټ پدې کې موږ چې کوم دی mirrors صحیح شو lenses هغه موږ سره concave وی convex صحیح شو دا پدې کې موږ څه کوو ډسکس کوو چې سټڈی اف لایټ نو تاسو اکثر لکه دکان د ځای کنه اپټکس ایم لیکلي بهر اپټکس شاپ صحیح شو نه سکی کې تاسو چشمه ګلاسز تاسو نه سکی یو چونګه او mirrors lenses د دې سره کار صحیح شو تاسو نظر ټیسټینګ کوي او هغه سره د بي کار دا موږ سره چې نو دی یعقوب کې موږ سره په اپټکس او کار کړو نیکسټ چې کوم دی په ریفلیکشن کارو ریفلیکشن څه شي دی ریفلیکشن موږ یو ساده مثال د موږ سره اپټکس کې دې ته موږ وایو سو بیریر اصل کې وایي رکاوټ تا څه ته وایي رکاوټ تا کله چې موږ سره یو رې لاړ شي او هغه یو بیریر سره ټکراو شي او واپس بیک شي کلیئر شو دې ته موږ وایو سو bounce back کلیئر شو دا رې لاړه دا په دې بیریر نه bounce back شو واپس والا دې پروسس ته موږ سو وایو ریفلیکشن
کلیئر شو اوس کوم سره دا ساوند دی نو بیا موږ سولې دا ساوند ویوز ریفلیکټ شو او په دا لایټ موږ څه شو ریفلیکشن اف لایټ شو کلیئر شو خبره نو دا تاسو سلیکشن د یو کوم کې د ما تاسو کلیکشن ډیټیل دا شان به هر یو د ساينټیست چې کوم دی هر یو فزیکس چې کوم دی دا موږ په خاص پوینټ چې کوم دی دا پنځه کوم پوینټس چې دا موږ په دې طریقه باندې څه کوو ډسکس کوو کلیئر خبره بس دا طریقه ټول کلیئر خبره تاسو دې طریقه باندې وان چې کوم دی څه کولای شي ایکسپلین کولای شي کلیئر خبره دویم موږ سره بیا راځي ابن الهیثم دا شاندې ته مولي کې دا 1965 That's what they make हम लोग सारा सारे जगह डेथ की कम दिया था 1039 तो सर इंग्लिश डाल के जब बारह ने दिस डेथ एंड दिस सही सो पेपर को सिर्फ इंग्लिश लग जाता है सही और दाशन प्लस ऑफ बारह से कम दिया था बेसिक कम दिया हम से शेरे बसरा era ya shawara no तो सुधा लिख रही है इब्न हैतम बारह एंड बसरा era सही सो तो सर इंग्लिश लग जाता है उसका समावी दा स्टेप चेक हमने देता मंगले और पे करके कि आई एम सा बुक की अवेलेबल है ना نو موږ سبا بوک کې چې کوم دی د کوم فیمس بوک ته هغه ورکړی دی هغه د موږ سره کتاب المناظر کلیئر شو دا څنګه دی چې دا بوک اویلیبل نو موږ څه ولیکو چې چې موږ سره نوی کتاب دې نه راکړی نو موږ دا سټیپ څه کوو دا بیا سکیپ کوو تاسو نه فلورم پوینټ راځي دا ضروري پوینټ دی کلیئر شو خبره اوس پنځم نمبر چې کوم دی لاست چې کوم دی دا څه شی دی هغه د موږ سره ورکینګ چې دا کوم کنټریبیوشن چې کوم دی هغه څه شی دی موږ سره په پن هول कैमरा मान दे इशू नो मने डिस्कशन के कम दे और मने द कैमरा सोच के कम थिंकिंग के कम दे ऐसे के दे अगर बिल है तो मत लो क्लियर शो द पिन होल कैमरा से तो वही द इलेक्शन मामूली शान द एंड तो कोम दस शे द असल की यो मामूली स्मार्ट शान हो के शुरू को स्मार्ट शान होल की यो पिन के हो पिन क्लियर शो खबरा और दे रहा है कम दे दस को लाइट है वो क्लियर शो नो चिकन लाइट दे के बल्ब को देखे नो पदे लाइट पदमा ने वरागे और दे साइड ता चिकन दे रिफ्लेक्शन द वजी अपोजिट चिकन दे अपोजिट दे साइड ता अपोजिट चिकन दे दस जोड़ो इमेज जोड़ो सही शो इमेज क्लियर शो खबरा पदे हो त मेरा देखो अपोजिट दिवान से इमेज जोड़ो नो द रिफ्लेक्शन द वजी दे फर्स्ट शो मुझे इमेज जोड़ो फॉर द मेन का दा करो छि पदे कैमरा के दस करो विदाउट लेंस लेंस या नो यूज करे क्लियर शो विदाउट लेंस लेंस से कम दस को द इमेज से कम दे पेन के जरिए माने दे और दे तो सुवे पेन होल कैमरा सही शो तो दे से कम दे कैमरा थिंकिंग रहा है पर दे से कम दे सो लेटेस्ट उस कैमरा वाले उस अपडेट क्लियर शो हमारा नो मने थिंकिंग से कम आसो एंड है तमा सवारा के द पेन होल कैमरा बारा के बात क्लियर शो हमारा दा मुसरा दा सो नेक्स्ट से कम ने मुसरा हाँ नेक्स्ट से हमने मुसरा दे ड्रेम ना माने अल्बेरूनी सही शुआनो दम तसरा उमदा तरीका का सही शुआन 973 क्लियर शुआ और मुसरा शो 1048 सही शुआ और प्लेस ऑफ बरमूली की सो अफगान स्कॉलर सही शुआ अफगान स्कॉलर क्लियर शुआ फेमस बुक्स तदफ चिकन दिन सरा फेमस 150 पूरे तकरीबन 10 की ढेर ज्यादा बुक्स की सही शो पकड़े स्पान दे और मुख्तलिफ चिकन दे किसी दी आगाम सरा कॉस्मोलॉजी माने दे मेडिसिन माने दे क्लियर शो खबरा आर्कियोलॉजी कल्चरल स्टडी दे कर दे क्लियर शो मुख्तलिफ तो चिकन दिन सदा बुक्स द लिखली दी और कंट्रीब्यूशन ऐसे शे द मूवमेंट ऑफ सन एंड मून सही शो मूवमेंट ऑफ सन एंड मून माने द खबर डिस्कशन कर दी मूवमेंट मतलब सशे कि द सन और द मून से कम दे हरकत और असनात सिंगे सीशो दा पदे माने से कम दे खबर अलवेरूनी पदे माने से कोई खबर एक ले क्लियर शो उस पदे के में सारे कार से कम दे किसी जरूरी खबर वाले दा कॉस्मोलॉजी सीशो कॉस्मोलॉजी ना कॉस्मोलॉजी से शेडी असल की कॉस्मोलॉजी पदे कॉस्मोलॉजी कैसे के मेरा नेचर ऑफ यूनिवर्स से कम से सीशो the nature of universe study bagi tu sih shwa stuff like that which the cosmology che kam da se also astrophysics are home related sih shwa no the astrophysics che kam ni disi ki star study kai clear for the stars bare ke study kai palkiyat bare ke study kai
او دغه نه تاسو چې کوم دي د فلکیات هم مطلب د یونیورس سټډیز وکړل شو یونیورس پکې ډیسکس کوي کلیئر شو دی ورګه دا کاسمال چې نیچر اف یونیورس کې د سټډي کوي کلیئر خو دا شن میډیسن تاسو پیژنې چې میډیسن بایولوژیکل پروسس باندې کې پدې سټډي د کلیئر شو خبره دا شان سره کلچرل مختلف ډیفرنٹ کلچرز دغه د پریویس هیستوري هغه د سټډي کړل کلیئر شو archaeological خبره اولد خبره دا چې سټون چې کوم دي هغه څنګه سونلایت څنګه خبره پخوانی چیزونو باره کې سټډي کړل شو دا اوس archaeological نو په دې کې چې کوم دی الویرونی ډېر زیات کار د فزیکس کې کړل شو تاسو کوم ضروري شی واغسته چې کاسمالوجي بګي یو نوې پوینټ ته تاسو ما ډیسکس کوو نو دا چې کوم دی سمپل میډیسن او کلچرل او دا چې کوم دی آی باره کې د څه شو کارو ها نیکسټ کوم دی موږ سره هغه नेक्स्ट एकम दे मुसरा सलोरम नंबर बाने जगह में दा असल जोश मुसरा पाकिस्तानी स्टार्ट शू अब्दुल सलाम दा मुसरा जगह में 1926 और 1996 क्लियर शा दोस मुसरा जगह में से शू दा मुसरा ओस पाकिस्तानी स्टार्ट शू जो दा पाकिस्तानी फिजिक्स दा फरिया सा दा अखिला दो जगह में दा पाकिस्तानी फिजिक्स क्लियर शा हमारा पाकिस्तानी फिजिक्स का नो ओस मुसरा دا خو دا برن ډیث اف د پلیس اف برن نو پلیس اف برن دا د وسوي چې پاکستاني دي نو موږ سره شي پاکستانیانو دا کلیئر شو دا عبدالسلام چې کوم ډېر تکړه فزیست کلیئر شو دا ډېر خدمات کلیئر شو او دا ته موږ سره کې دا تھیوریټیکل چې کوم نه سو عبدالسلام چې کوم موږ سره تھیوریټیکل فزیست کلیئر شو دا پوینټ اوف سره یې تھیوریټیکل فزیست مطلب د تھیوریز موږ زیات راکړو شو theoretical physics plus or theoretical physics to मतलब theoretical knowledge د موږ زیات راکړي دي خبره نو پلس برنو چې موږ سره famous books نو سمای کو famous book به څه دکني او book کې موږ ډیټیل نشته نو بس موږ دې څه کولا سکیپ کو دا پوینټ کلیئر خبره دي زونه موږ سره contribution او working دي نو ټول خبره ضروري پوینټ چې کوم دی دا څه شي هغه د کار کړی دی په الکترویک یونیفیکیشن تھیوري باندې الکترو یونیفیکیشن تھیوري د الکترویک یونیفیکیشن تھیوري د څه بوک کې ورکړی و ایکسپلینیشن نشته تاسو دا ډاکشن ایکسپلین کوم د الکترویک یونیفیکیشن تھیوري دا وایي چې موږ سره په نیچر کې چې کوم د دوه فورسز دي یو د موږ سره الکترویک فورس یو د موږ سره الکترومagnetic فورس کوم دی فورس یو موږ سره دی الکتروویک فورس او الکترو magnetic force. Let's assume that the force is the electroweak force, electromagnetic force. Or that one of the same force che kam the your force different different nuna di. Let's assume the electroweak force or electromagnetic force. So if a weak weak force ya che kam the electromagnetic force, that means the your force different names coming with different manifestation of the video. Let's assume that means agadi. اوس د دوی بیا د کې راغلی سره ګلیش او شیلډر ګلیش موږ سره ساينټیسټ په 1960s کې هغه خبره وکړه چې موږ سره په نیچر کې د دوه فورسز دي او دا فورسز کومه معلومول غواړو د الکتروویک فورس کومه معلومول غواړو نو د دې لپاره موږ سره چې کوم دی څه پکار دي موږ سره چارج کیریرز پکار دي چارج فورس کیریر پکار دي څه شو 4 force carriers 4 force carrier particles صحیح شو اوی کوم د الکتروویک فورس معلومول غواړو شیلډر ګلیش په 1960s کې په 1960 کې دا خبره وکړه وای کومنګ دا خبره الکتروویک فورس معلومول د پرمله پکاري چې موږ 4 force carrier particles غواړو د پکاري کلیئر شو او هغه فورس پر پارټیکل دا څه شي وای ویکټرو بوسانز bosons هغه راځي څه خبره شو تاسو څه سره اوی چې موږ سره په نیچر کې دوه فورسز دي الکتروویک فورس الکترومagnetic فورس کلیئر شو او دا دوه فورس ته یو فورس ډیفرنٹ مانیفیسټیشن دی کلیئر شو ډیفرنٹ نیمز دي شکل دي اوس هغه وی کو دا سلور فورس په نیچر کې دا سلور فورس کیریئر پارټیکل دا الکتروویک فورس کوم معلومول غواړو دا پرمله پکار دي 4 فورس کیریئر پارټیکلز
چې هغه ته څه وایي ویکټروبوسان. نو ویکټروبوسان دې کې څه شو؟ دریافت شو. چا په دې کې چلډرن کلاس د دریافت شو. نه څه خبره. لیټر ان اوس زمونږ مین خبره کې د عبدالسلام د عبدالسلام په دې کې هغه څنګه چې کوم دی هغه په څه کار وکړو. لیټر ان عبدالسلام وی چې ویکټروبوسان ماس چې کوم دی چارج خو دې کې هغه پیدا شو چې چارج کیریئر پارټیکل ویکټروبوسان شو. خو د ماس چې کوم دی هغه څه شو؟ هغه سره پته نه لګیدا. نو موږ سره عبدالسلام راغی واقع د په ماس باندې کار وکړ چې د ماس باندې څنګه معلومه کړل. سره د دې د وجه چې کوم دی عبدالسلام چې کوم دی په دې کار باندې 1979 کې چې کوم دی څه چلو شو 1979 کې دا نوبل پرایز په دې ملو نوبل پرایز دا لري دا خبره وکړه خبره. نو موږ سره په 1979 کې د نوبل پرایز په دې باندې ملو شو. کلیئر شو خبره. د دې وجه چې د موږ سره ډېر زیات په دې ساينټیست سره په 1960s کې ګلیشر سره او عبدالسلام په کنسپټ باندې ته الیکټرویک نوټیفیکیشن تھیوري سوچ راغی. نور زیات خبره پدې کې نه کوم ځکه دې لپاره دا موږ ایکسپلین کوو باندې سره یو پریکټیکل نالج ډېر پکار یو ډېر څه نه پکار دی. کلیئر شو دا چې هغه وغیرہ تاسو ما یو ایډیا راکړه دا اصل کې د څه شي. کلیئر شو خبره. دا تاسو چې کوم سره البیرونی. کلیئر خبره. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی هغه لاس چې کوم دی عبدالقدیر خان دی. کلیئر شو عبدالقدیر خان. عبدالقدیر خان دا شان عبدالقدیر خان چې کوم سره څه شي دی هم سره هم پاکستانی فزیست دی او د موږ نیوکلیر فزیست. کلیئر شو خبره. موږ سره ډیپ چې کوم دا 2021 کې. کلیئر شو خبره. پلیس اف برن چې کوم دی پاکستانی یو. کلیئر شو موږ سره پاکستان. کلیئر شو. فیمس بکس موږ سره بک کې ډیټیل نشته نو بس کې. کلیئر شو خبره. موږ سره بک کې خبره ډیټیل او موږ باغ لیکلو. کله دا کنټریبیوشن ورکینګ د چې کوم دا څه شی ډیر د موږ سره مین کار دا کړو هغه موږ سره شو یورانیم انریچمنت پروګرام. یورانیم انریچمنت پروګرام چې کوم دی دا څه دی فاونډر دا کار د پروسس دا څه کې یورانیم انریچ پروګرام څه څه کې پدې کې موږ سره بده سکړې وصل کې اټومیک بم چې کوم دی هغه د سو کو جوړ کو پاکستان د ورکل شو. یورانیم انریچ پروګرام کې د موږ سره پاکستان لپاره اټم بم تیار وکړل. شو خبره. دا شنه د نور موږ سره ډېر کارونه لیکل شو. metalurgical engineer or metalurgical engineer څه شي چې موږ سره ډیفرنٹ metalurgical engineer metalurgical engineer څه ته وایي چې د موږ سره ډیفرنٹ metals چې کوم دی هغه دغه نه چې کوم دی هغه ډیفرنٹ metals راوځي کی او دغه نه هغه وګوري چې دا موږ سره د کوم یو سټرکچر تولید شي د نیچر سټډي کې. کلیئر شو خبره. الویز سټډي کې. کلیئر شو چې د کوم الویز تولید شي دا موږ سره میټالورجي نه دا کار کوي. کلیئر شو چې موږ سره د میټالورجیکل انجینیر د کوم ډارک شیټ میټالز هغه سره دوباره بیا پدې اټومیک بم او یورانیم انریچمنت پروګرام کې بیا سګي استعمالي. دا شان موږ سره نور د چې کوم دی ډېر کارونه دي اساس کې آرل اساس کې څه کار دی کاهوټا ریسرچ لیبورټریز چې کوم دی هغه چې کوم دی کاهوټا ریسرچ لیبورټریز. نه خبره دا موږ چې کوم دی عبدالقدیر خان چې کوم دی څنګه ودا لیبورټریز چې کوم دی تیار کړی او په دې باندې ریسرچ او سم دي. صحیح شو. دا موږ سره پاکستانی ساينټیست او مسلم ورلد چې کوم دی مسلم ساينټیست او فزیست کلیئر شو دای واره کوم تاسو چې کوم دی ډېر په ایزي طریقې سره درکړل. دیس از موږ چې کوم دی دا نن ټاپک ختم شو. کایندلی تاسو کو چینل پلیز سبسکرایب کړئ. چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن وخت تاسو کوم نوی ویډیو راځي نوې ټاپک راځي تاسو په وخت آینه خبرېږي او تاسو ګورئ. ان شاء الله تعالی لیټر ان باندې کې د فزکس او د بایو د کیمستري لیکچر هم اپډیټ کیږي. نو چې تاسو بیل آیکن والی چینل سبسکرایب کړئ تاسو نوې نالج نه په ټایم خبرېږي. Thank you very much. Allah Hafiz.